سلام دهن سهار دهن هو بجو خبرون تموزه سمی الامینی هر کله وایم ولسمشر غنی وای سول او ټاکنې دی او بل متمم دی خو دی او بل بدیل ان دی خغلی غنی تیر ورځ په کابینه نه سکی ویل د ټاکنو په اړه د هیڅ شک او شبن نوی ځکه د زموږ ملي دنده او قانوني وجیبه ده نموړي له ټولو اړوندو مسؤلینو وغوښتل چې په ټاکلي وخت د رڼو او ټول شموله ټاکنو د ترسره کېدو لپاره اړینه مرسته وکړي سره له دې چې د راتلونکو ولسمشریو ټاکنو لپاره د تلې شپږمه ټاکل شوې خو امریکا په وار وار ویلي چې تر ټاکنو سوله ورته لومړیتوب لري در قسمت انتخابات هیچ نوع شک و شبهه وجود نداشته باشه. ای وظیفه ملی ماست، ای وجیبه قانونی ماست و تعهد اخلاقی ماست. بنابراین هدایت واضح ما و خواهش ما از تمام همکارایی است که هر نوع کمک را که ضرور باشه بر اجرای انتخابات شفاف و مشمول و در زمان تعیین شده انجام بده. په نړیواله کچه او په ځانګړي ډول د ګاونډیو پر وړاندې د افغانستان دریز کمزوری نه دی دغه مطلب ولسمشر غني تېره ورځ په کابینه ناستې کې څرګند کړه او د پاکستان په ګډون وروستیو سفرونو ته یې په اشارې وویل په دې سفرونو کې افغان دولت ثابته کړه چې یو قانونمند نظام دی او همداراز په اساسي قانون او ولسواکۍ تکیه دی نوموړي هیله څرګنده کړه هغه طرحې چې افغان دولت وړاندې کړي د دې ښودونکي دي چې موږ نه یوازې د خپلې هوساینې فکر کوو بلکې د سیمې د هوساینې لپاره هم فکر لرو موقف ما مخصوصا در قبال همسایه ما نه از زوف است نه از تکبر تکبر در سیاست جایی نداره همچنین زوف جایی نداره امروز افغانستان امروز از برکت هم شما دور از این میز یک افغانستان ما بخوشکن نیست د هلمند عمومی بندخونه د روغتیای چارو مسئول عبدالقیوم زکی په یوه چاودنه کې ووژل شو د هلمند ولی وای دغه پیښه تېر مازدیګر د نوموړي په کتنځي کې چې د لښکرګاه ښار لومړۍ امنیتي حوزې اړوند سیمه کې موقعیت درلود د ځای پر ځای شویو چاودونکو توکو د چاودنې له امله رامنځته شوې ده د نوموړي په وینا په دې پیښ کې دوه نور هټیوال هم ټپیان شوي دي د هلمند یو شمېر دیني عالمانو د سولې د روانو خبرو ملاتړ وکړ او د بین الافغاني ناستو د دوام غوښتونکي شول دوی تېره ورځ په لښکرګاه ښار کې په یوې راټولېدنه کې وویل افغانستان اوس مهال سولې ته نږدې شوی ځکه تر دې مخکې به د جګړو لپاره پلانونه نیول کېدل خو اوس په کور دننه او بهر د افغانستان د جګړې د ختمولو او تلپاتې سولې لپاره پلانونه نیول کېږي له دې سره سم د دغه ولایت یو شمېر اوسېدونکي بیا د قطر وروستۍ ناسته او ګډه اعلامیه سولې ته هیله مند کړي دي دغه بین الافغاني ناسته چې د افغان حکومت د ځینو چارواکو او طالب استازو ترمنځ شوې ده موږ دې ته ډېر هیله من یو هغه توافقات چې سوي دي هغه د جګړې د ختمولو دپاره د افغانستان د خوندیتوب دپاره او د افغانستان د امن منفیا بنسټونو د خوندي کولو لپاره مهم دي په مخکې وختونو کې به دا پلانونه جوړېدل چې څنګه جنګ مخته یوسو پر پلانیز عملیات څه دا اوسه اوسي اوس الله فضل او کرم دی چې په ټوله نړۍ کې د افغانانو دپاره د صلح غږ پورته شوی زموږ مشکل په بین الافغاني مذاکراتو باندې حلیږي زما د هلمند نماینده یا په اسلام افغانستان نماینده چې هلته واقعي نماینده د صلح لپاره ناست وي هغه زما مشکل هم درک کړی دی له دې سره سم په قطر ناست کې د افغان میرمنو ګډون سولې ته د کندهاري میرمنو هیلې ډېرې شوې دي دوی تېره ورځ په کندهار کې په یوې ناسته کې زیاته کړه د دوهې په وروستۍ بین الافغاني ناسته کې د افغان میرمنو ګډون وښوده چې د ټولنې د دغه قشر رول د سولې په بهیر کې د حساب وړ دی دغو میرمنو همداره ژمنه وکړه چې د سولې د بریا او اوربند ټینګښت لپاره به خپلو هڅو ته دوام ورکړي د قطر د دوه ورځنۍ ناستې په اعلامیه کې د سپینګیرو معیوب او ناروغو بندیانو د بې قیدو شرطه پر خوشي کولو او همداراز د هېواد په ټولو سیمو کې د ټولګټو بنسټونو د امنیت پر تضمین ټینګار شوی دی
ما په نظر سره هغه ارزښتونه چې واقعا هم د میرمنو لپاره اړین دي، په خاصه توګه په اوسنیو شرایطو کې چې د سولې خبرې روان دي، لومړی دوی ته د زده کړې زمینه سازي ده، ځکه موږ کولی شو چې د دغه اړخ څخه پیل کړو. وروسته د دوی لپاره د دې زمینه سازي کول تر څو دوی وکولی شي چې خپل آواز پورته کړي، خپل آواز دواړو طرفین ته چې په جنګ کې ښکېل کړي، هغه مرکزي حکومت دی او یا هم وسله وال مخالفین دي، د دوی لپاره باید زمینه سازي وسي. موږ په داسې ټولنه کې اوسېږو چې ډېره غمځپلې ټولنه ده، هر ورځ یعنې جنګ وي، دعوې وي، د خلکو تر منځ باید په دغه حالات کې باید ښځو ځانګړې پاملرنه وسي، لکه څرنګه چې نارینه ورته سره ده. موږ ډېر یو ته اوږده جګړه درلودله، نو نه غواړو چې نور د دې جګړې په لمبو کې زموږ د کور ټول خلک وسوځل شي. او د ننګرهار په خیوي ولسوالۍ کې د 12.6 کیلومتره سړک د جوړېدو چارې تېره ورځ پیل شوې. دغه سړک د 141 میلیونه افغانیو په لګښت چې د نړیوال بانک له لوري ورکول کېږي په 9 میاشتو کې جوړ او ګټې اخیستنې ته وسپارل شي. د ننګرهار د والي په وینا دغه سړک چې کچړۍ سیمه له برکاش کوټ سیمې سره نښلوي 40 کیلومتره دی چې نیمایي یې 4 کاله مخکې جوړ شوی دی. سرک خو د ټول انسانیت دپاره او د ټول مخلوق دپاره د د ژوند دپاره یو لوی ضرورت دی. دا سرک جوړیږي او 12.6 کیلومتره اوږدوالی لري. دا تر دې مهال وروستي خبرونه، تر بیا مو الله مد.